لاست ویډیوز کې موږ دا ټیپس جوړ کړو او اوس په زو فوټر ډیزاین کوو. دلته کې به لاندې ایډ کوو فوټر، داسې یو فوټر به جوړو. د هغې نه مخکې یو دوه دغه باندې چې دا پکې مثال کړو. دلته کې دا کم دغه چې دي دا ټیپس دا په سنټر کې دي. که تاسو دا هم سنټر ته کول غواړئ نو یو پراپرټي یو کلاس په دې ته اپلای کړئ، دا به سنټر ته شي. دې نه مخکې فرض که دا زه انسپیکټ کړم، ټیک شو، دا مې انسپیکټ کړو او دا ماوس کلیک بټن مې راوغستی، یعنې کلیک مې کړو او اوس په دې نیویګیشن باندې ما کلیک کړو ځکه چې دا زه سنټر ته کوم. ټیک شوه، چې په دې ما کلیک کړو دلته کې د دې پراپرټیز مې وکتل، د دې ډسپلی چې دا فلیکس ده. ټیک شوه، او فلیکس مونږ ویلي که فرض که مونږ کله فلیکس سنټر ته کوو د هغې دپاره مونږ پراپرټي ویلي چې فلیکس آیټم سنټر ته کوو. په تېر کورس کې که ستاسو یاد وي نو هغه دی جسټیفای کانټینټ. جسټیفای کانټینټ چې ورته اپلای کوو دا به هاریزنټلي آیټم سنټر ته کوي، سنټر اینډ فلیکس اینډ فلیکس سټارټ. ټیک شو، نو زموږ سنټر پکار دی جسټیفای کانټینټ سنټر. ټیک شو، چې دا پراپرټي مونږ دې ته اپلای کوو د دې سره به دا سنټر ته شي. اوس پراپرټي اپلای کولو ضرورت نشته، خو داسې کار به وکړو چې یو کلاس دی د بوټ سټریپ چې هغه دا په خپله جسټیفای کوي. نو دا کم دغه چې دی یو ایل دا کم لیست چې په کم کې چې دا ټیپس شو کېږي آل او اینډرایډ، دا کم یو ایل چې دی په دې نیویګیشن باندې کلاس اپلای شوی دی ډسپلی فلیکس. او دلته کې که زه جسټیفای ورکړم دا دی جسټیفای کانټینټ هغه څونه پراپرټیز دي د هغې ټول یو کلاس جوړ شي. جسټیفای کانټینټ اراوند بټوین سنټر اینډ او جسټیفای کانټینټ په لارج سکرین باندې میډیم سکرین باندې دا ټول پراپرټیز کلاسز دي. ټیک شو، زه په دې باندې جسټیفای کانټینټ سنټر کلاس چې دې ته اپلای کوم دې سره به هغه پرابلم سالو شي او دا چې دی دا اوس سنټر ته جسټیفای شو. ټیک شو، دا هم وشو. اوس زو فوټر جوړو. یو بل دا چې په کوډ کې فرض که څه ایرر یا وارنینګ وي چې کله پکې ایرر وي، لیټ سپوز په دې کې ما دلته راوستو ایرر. ټیک شو، راوایې نه اخیستو، به زه سیو کړم. په دې سی ایس ایس کې به راولو ځم، فرض کړه دلته دا ما راوستو ایرر. بس په دې ځای کې په دې لاین کې ایرر دی. ټیک شو، دلته کې دا ریډ غونډه کې شو شوی وي، په دې ځای کې ریډ هغه شوی چې په دې لاین کې ایرر دی. او چې کله وارنینګ وي، وارنینګ مطلب دا چې کوډ څه مسله نه کوي، د هغې نه بغیر هم رن کېږي، خو پکار دی چې لکه وارنینګ پکې هم پرېنږدو. ټیک ده، د هغې لپاره بیا دا شو کېږي په اورنج غونډه کلر کې. اوس یو وارنینګ دا دی چې دا کلاس ما دلته کې یوز کړی دی او دا شته نه، نو دی به زه ریموف کړم ځکه د کلاس ضرورت ما ته رانغی. بل په دې ځای کې هم دا کلاس ما یوز کړی دی او دی نشته، نو دغه کلاس به هم زه لرې کړم. دلته کې بیا دا یو ریسنټ پوسټ کلاس ما یوز کړی دی او په سی ایس ایس کې دې ته ما څه سټایلز نه دی اپلای کړي، نو هغه مې لرې کړو. اوس دا یو کلاس دلته کې هم دی، دا دی د بوټ سټریپ، دا کلاس هم نشته. نو که فرض که دا زه لرې کړم نو هوپ چې دی به څه مسله نه کوي او زما هغه کوډ به برابر وي. ټیک شو، خو د بوټ سټریپ دا کلاس دې نه در کوم، دی اوس نشته ځکه اورنج انډرلاین شوی دی. دلته کې ماته هم لیکلی دی سی ایس ایس کلاس سلیکټر سلایډ ناٹ فاوند، مطلب چې دا کلاس نشته. خو زه به کېدلم کېدی شي د دې د لاسه کوډ کې څه مسله راشي، خو اپیرنټلی مسله به کې ځکه نه راځي چې دا کلاس الریډي د سره شته نه، خو زه پروت دي دونه مسله نه کوي. اوس زه دا فوټر دغه کوم، که فوټر زه په دې یو سایټ کې فوټر وګورم نو 1 2 3 4 کالمز دي پکې، او که زه انسپیکټ کوم نو د دې زما په خیال چې د دې هم څونه دغه چې دی ارینجمنټ دا به هم د هغې په شان دي شي چې په میډیم سکرین باندې 2 شو کېږي. ټیک شو، هسې به 4 په میډیم سکرین باندې به 2 او بیا به داسې کار وکړو چې بیا به یو دغه ته راولو. ټیک شو، نو دې دغه کو فوټر جوړو. د فوټر دپاره به د ټولو اول زه واخلم کوډ کې به راشو د ټولو لاست ته، دا سیکشن ختم شو، په دې سیکشن پسې به زه واخلم فوټر مې واخیستو. په دې کې به زه کلاس اپلای کوم کانټینر کلاس ورته نه اپلای کوو، دلته ورته ځکه نه اپلای کوو چې دې کې بیا دننه 2 ډیو اخلو. ټیک شو، دا فوټر شو، په دې کې به 2 ډیو واخلو. اولنی ډیو چې دی
اولنی ډیو کې به دا راولم دا کومه ایریا چې دا له پاسه نه ټیک شو او په دویم ډیو کې به دا لاندې دا کومه ایریا چې دا به راولم نو زه به داسې کار وکړم چې یو ډیو به واخلم او دې له به زه ورکړم چې څه ورله ورکړو فوټر 1 به ورکړم زه فوټر 1 ټیک شوه زه ورته کلاس مې ورته اپلای کړو فوټر 1 او بل یو ډیو به واخلم دې ته به کلاس اپلای کړم فوټر اینډ مطلب دا چې دا بالکل په اینډ کې لاندې شو شوی ټیک ده نو فوټر اینډ کې به زه سمپل دا ټیکسټ ولیکم کاپي رایټ 2020 د اپریټینګ سیسټمز ډاټ کام نو دغه به پکې ولیکم نور پکې څه نه لیکم دې ځای نه به یې کاپي کړو او دلته به یې ولیکو ټیک شو او دا به زه 2021 کړم دا راغی بالکل لاست فوټر ټیکسټ او په دې فوټر 1 کې به زه اوس واخلم کانټینر ټیک شو کانټینر مې واغستو او که دې فوټر اینډ ته کلاس کانټینر نه اپلای کوم زه د دې به بیکګراوند دغه کم بی جي ډارک دې بیکګراوند به زه ډارک کړم دې بیکګراوند شو ډارک او د دې ټیکسټ کلر به کم وایټ ټیکسټ وایټ نو فل وایټ شو که زه یې هاف وایټ کول غواړم نو 50 به ورسره ولیکم دی بالکل دقه شانتې صحیح دی او دې ته به زه پیډینګ اپلای کړم پیډینګ ټاپ باټم ته پی وای به پې زه اپلای کړم او زه به ویم چې 3 سیوا دی 2 به یې کړو پی وای 2 او دا ټیکسټ به زه سینټر ته کړم نو زه به شي ټیکسټ سینټر او فونټ سایز هم د دې یو پراپرټي ده زه دا به بیا وګورو خو اوس داسې صحیح ده ټیک شو دا یې راغی بالکل فوټره ټیکسټ بس د دې نه له پاسه چې کوم ډیو مې اخیستی دی دا دې ته مې کلاس اپلای کړو کانټینر د دې بیکګراوند به کم چې بی جي څنګه یې کړو بیکګراوند بی جي سیکنډري به واخلو چې سیکنډري څنګه دی او څه ټیکسټ به پکې دلته کې ولیکو سیکنډري دغه شان دی که به دې کار وکړم که نه چې د دې دا بیکګراوند څه دی دا به بی جي ډارک کړم ټیک شو او دا یو کم بیکګراوند چې دی دا به انسپیکټ کړم د دې کم کلر دی دغه کلر به اپلای کړم په دې دې بیکګراوند کلر چې دی 1B دی ټیک شو دلته کې دینه به دا بی جي ډارک کلر ختم کړم او دې ته به سټایل اپلای کړم دلته کې بیکګراوند کلر 1B نو دغه شان صحیح دی ټیک شو اوس دا کوم دغه چې دی په دې کې به اوس 4 کالمز والو دا ټیکسټ په تلرو کو د کالم نه مخکې په کار دی چې رو کلاس وارو په رو کې به زه اوس 4 کالم علم ټیک شو نو کالم 4 کالم علم ټیک شو بس ډیو والم او کلاس پورته اپلای کوم چې په میډیم سکرین باندې به دې شو کوي 4 کالمز میډیم سکرین باندې به 4 صحیح زه ګورو چې په میډیم سکرین به شو کوي کالم په میډیم باندې به دې 4 کالم شو کوي ټیک ده دې به ورځ دلته کې کمنټ ایډ کوم چې دا شو رو کلاس دا رو کلاس شو او دا شو یو کالم
او دا دی کنټینر کلاس. کنټینر کلاس دا کنټینر کلاس ما دلته کې ځکه اپلای کوم بهر مې ځکه اپلای نه کوم کنه که فرض کړه کلاس زه د قضې نه لري کوم او د زه بهر اپلای کوم بیا د سایټس ته چې څه ټیکسټ پکې ولیکو بیا چې د بر سایټس نه وزي منځ ته به راځي د هغې لپاره ما داسې کار وکړو چې کنټینر کلاس مې دننه واغوست هغه پیرنټ مې ډارک کړو نو دې سره به هغه مسله اوس نه راځي ټیک ده. په دې کې اولنی کم کالم چې دی په اولني کالم کې څه دي سوشل میډیا آیکانز دي هیډینګ دی یو او بیا د هغې سره آیکانز دي د سوشل میډیا زه به هم هیډینګ به ولیکم H6 ټیک شو او دې کې به ولیکم چې فالو اس او د دې د لاندې به زه داسې کار وکړم چې 3 آیکانز اخلم نو دا به په څه کې والم 3 آیکان به واخلو په څه کې اولی دا فالو اس دا ټیکسټ چې دی دا ورله ډیزاین کو ټیک شو دا کم فوټر چې دی دا بیک ګراوند دا زم چې ټیکسټ لایټ دې سره ټیکسټ د قشانتي وایټ شو ټیک شو یا ټیکسټ وایټ پی مې اپلای کولی شو ټیک نه چې کوم یو پی اپلای کوئ ټیکسټ په وایټ شي دې ته پیډینګ اپلای کوم ټاپ او باټم ته نو ټاپ او باټم ته چې پیډینګ اپلای کوم زه به واخلم PY4 دی ټاپ او باټم ته دغه پیډینګ نه 5 وایو 5 ټیک دی فالو اس دا ټیکسټ په اوس کما کیپیټل ټیکسټ اپر کیس ټیک شو او که دې زه ډسپلی کلاس ولنه چینج کوم فرض کړه زه H5 کوم نو ټیکسټ به لږ غټ شي H6 اپلای کولو هم ضرورت نشته دی بای ډیفالټ هم H6 دی دغه شان صحیح دی اوس پر دې د لاندې 3 دغه شو کو لینکس ټیک ده دا به زه واخلم لینکس په 8x به 3 والم سمپلی 8x او په هغې کې به زه لینک ولیکم په فونټ آسم کې به یې ولیکو خو داسې کار به وکړو چې فونټ آسم لینک په دې خپل دغه ورکو ټیک شو یا زه داسې کار به وکړم فونټ آسم چې د ما سره آلریډي پروت دی دلته کې زه به پکې هغه ولیکم د بل سایټ نه به کاپي کو فرض که فوډ بینچ کې هم موږ یوز کړی دی فونټ آسم نو دې نه به زه کاپي کړم او دیو ته به راشم ریسورسز کې به راشو CSS ته په CSS کې مې پیسټ کو فونټ آسم ټیک شو دا به اوس په دې پیج کې دلته کې د دې سره لینک کو خپل کسټم CSS سټایل نه وای بره د بوټسټریپ نه ښکته بره دغه مسله نه کوي چې کل ځای دغه کوئ ټیک شو CSS او په دې کې به شي په ریسورسز کې په CSS کې فونټ آسم فولډر کې په جاوا سکرپټ باندې دغه کوئ نو بیا به SRC اخلئ که په CSS باندې کوئ نو دغه باندې دا ما په CSS په لینک ورسره فونټ آسم دغه کو لینک کو او اوس په دلته کې کم A ټیک چې دی په دې کې به زه واخلم فیسبوک ګورو چې آیکان یې راغستی که نه شو دا یو دی د فونټ آسم ډاټ کام باندې به یې ګورو فرض که دا
راوند سرکل چې دا یو راوند پکې یوز کوم ټیک شو دا شو فیسبوک آیکون راغی پکې ټیک شو بل پکې کوم آیکون لګېدلی دی یو به یوټیوب یو به انسټاګرام وي ټیک شو نو بل به راواخلو د دې ځای نه یوټیوب دا شو یوټیوب بل به راواخلو د انسټاګرام یو ای دا شو بل ای به دا شي بل ای به دا شي د انسټاګرام دپاره دا شو 3 آیکونز دلته کې رالو 3 آیکونز اوس دې له سټایلینګ کوو سټایلینګ دا کوو چې دې سایز به غټ کړو نو سایز دپاره دې اف ای 3x آی تھنک دقسې سکلاسي دی بالکل صحیح اف ای 3x دا به زه دې نورو دوو ته هم اپلای کړم نو دې فونټ آسم سایز چې دی هغه به دغه شي آیکون سایز به غټ شي او دا د فونټ آسم ډیفالټ کلاسز دي چې د دې سره څنګه چې بوټسټریپ کلاسونه دغه شان د فونټ آسم کلاسز دي دې سره دا درې واړه دغه شو غټ شو 3x ته دې سایز ورسېدو ټیک او د دې کلرز به زه هم چینج کړم کلر به ورله وایټ کړم درې واړو له ټیک شو نو دا ای ټیک چې دی د دې کلاس په ذریعه ته اپلای کړم ټیکسټ وایټ دا یو وایټ شو دا نور به هم زه وایټ کړم ٹھیک شو د دې سره به شو دا درې واړه وایټ او که دا 3x ډېر غټ ښکاري نو 2x یې کوي 2x به یې کړو چې ډېر غټ بد ښکاري ټیک شوه دا شو آیکونز ورپسې پسې بیا د ریسنټ پوسټس ټیک شو دا پسې بیا په نیکسټ کې وکړو دا شته چې دا اوږدېږي دا درې واړه بیا تقریبا درې واړه یو شان دي ټیک شو خو صرف پکې ټیکسټ لږ بدل شانتي دی نو دا بیا په نیکسټ کې وکړو